السلام علیکم خوګوکتون کو سائبر پښتو کی تاسو ته په خیر راغلی یم زم سعد او دی ویډیو به تاسو ته راهنمایي در کوم فری کورسز جوین کولو سائبر پښتو باندې ډیر ښه کورسز دي سائبر سکیورټی ریلیټډ ټیکنالوژي ریلیټډ او آنلاین سکل ریلیټډ دي کی تاسو خپل کیریئر بهتر کولای شئ تاسو خپل سکلز د کولای شئ سائبر سکیورټی کې خپل کیریئر جوړولای شئ نه صرف تاسو خپل کیریئر جوړولای شئ بلکې سائبر سکیورټی چینل سبا تریټس دي او خطرات دي اغه نم تاسو ځان خبرولای شئ نو تاسو کتل شئ د سائبر پښتو ویب سټ دی چې کوم تاسو دا جوین کولای شئ نو موږ په هر ویډیو کې لاندې لینک ورکو د خپل ویب سټ چې زموږ مین ویب سټ دی ټیګو تاسو لینک نه نشئ راتلی ځکه چې ډیر سټوډنټ دي اغه موږ ته میسج کوي چې سائبر پښتو کورس زموږ څنګه جوین کو نو دا ویډیو د هغوی لپاره ده او دې کې زه هغوی لپاره راهنمایي ورکوم نو تاسو به سوال کوي تاسو به ګوګل کې ولیکئ سائبر پښتو سائبر پښتو ویب سټ به تاسو راشي مین ویب سټ دی باندې تاسو کلیک کړئ او دې کې د جوین کولو هیڅ پیس نشته دی سټوډنټان ځکه چې د سائبر پښتو مقصد دی د سائبر پښتو دا یقین دی چې هر طالب علم هماري اولین ترجیح نو سټوډنټ شوډ بی لیف بیهایند چې یو طالب علم دی هم شاته پاتې نشي په تعلیم کې ټول ته د یکسا تعلیم هغه ورکړی شي زموږ مقصد دا دی چې پښتانه هم مخکې لاړ شي په تعلیم کې ایجوکیشن کې ټیکنالوژي کې دا آنلاین کورسز فری کې جوین کړئ د کور نه تاسو دا کتلی شئ بالکل فری کې اوس ډېر شه پښتانه دي هغه موږ ته دا وایي چې تاسو په دې باندې زموږ په ویوز باندې پیسې ګټئ یا نو تاسو مقصد دا دی چې تاسو آنلاین ارننګ وکړئ موږ ستاسو د ویډیوز ګورو ویب سایټ وزټ کوو فیسبوک پیجز شو یوټیوب چینل شو نو تاسو ته دا واضح حکم چې یو پلیټ فارم هم موږ مونټایز کړی نه دی او نه په دې باندې پیسې موږ ګټو الټه موږ په دې باندې پیسې لګاو انسټرکټر دی هغه ته پر موږ پیسې ورکو هغه تاسو ته بیسټ او کوالټی کنټینټ هغه جوړای نو تاسو دا ویب سایټ تر لای دی ویب سایټ کې تاسو ته ټول انسټرکشن ورکړي زموږه سائبر پښتو متعلق دا زموږ یوټیوب چینل دی زموږه سائبر پښتو کمیونټی دا اردو کورسز دی پښتو کورسز دی آل کورسز دی دا به تاسو څنګه پری کې جوین کوئ دا سائن ان بٹن دا دی باندې تاسو کلیکای دا ټول نه ولغو تاسو دلته کې خپل اکاونټ جوړ کړئ سائن ان چې تاسو کلیک ان دلته به تاسو آلریډی اکاونټ نو تاسو په ایمیل او پاسورډ دا ورکړئ صحیح شو که تاسو اکاونټ نه وي نو دا ان کریټ ا نیو اکاونټ دی باندې تاسو کلیک کړئ خپل اکاونټ پکې جوړ کړئ اغه نه پس به تاسو د کورسز تر راشي دا مین پیج دی دی مین پیج دا مین پیج به تاسو اوپن شي دی مین پیجز کې تاسو دا هم کتر شي مینیو په دې کې هم کمیونټی ته زمونږ هغه تاسو پری کې جوین کولای شئ اردو کورسز دي او دا په پروسس کې دي پښتو کورسز دي ان لیبز دا ډیر زیات اپلوډ شوی دي سائبر سکیورټی ریلیټډ ټیکنالوژي ریلیټډ سکلز ریلیټډ آل کورسز زمونږ کورس یو تاسو راشي دې کې تاسو ته ګایډنس ته او چې څو کوم هم تاسو دا جوین کوئ نو اور نه پیج خامخا ګورئ ځکه چې په دې کې تاسو ته چې څو هم کورس ریلیټډ دي هغه رهنمایي تاسو ته ملويږي نو دا پیکیجز دي دا تاسو دي زین انرول فار فری باندې کلیک کړئ دا د ټول کورسز کې تاسو په فری کې انرول شئ صحیح ده کم کورس کې تاسو نه انرول شئ نو تاسو هغه کې هغه باندې کلیک کول شئ هغه تاسو ته دغه شان انرول فار فری راشي هغه کې تاسو انرول کېدل شئ دا کمیونټي دا ایتیکل هیکر کمیونټي دا دام تاسو فری کې جوین کول شئ د دې اپ ته دام تاسو ډاونلوډ کول شئ دی باندې چې تاسو کلیک کړئ تاسو په ټول انسټرکشن وغیرہ هغه تاسو ته راشي دا تاسو څنګه ډاونلوډ کول شئ او سائبر پښتو کورسز تاسو دی په موبایل باندې موبایل اپ باندې څنګه اکسس کول دا د روډ میپ دا سائبر سکیورټی سو کو سټیپ بای سټیپ غوړی چیز سائبر سکیورټی دا کمن دا سټیپ بای سټیپ تاسو ته پر کورس دی سٹارټ یور کیریئر ان سائبر سکیورټی ناو او دا کشي هاو ټو جوین تاسو دا پر دا رښنومای دا پر ویډیو موږ جوړ کړی دی نو د دې په وجود چې کم دینو سټور امو نا په کمنټس کې او دا شن په ان باکس کې کوېشن کې دا موږ څنګه جوین کو نو د دې ویډیو مقصد دا و چې تاسو په دې طریقه سره خپا سنتیا سره چې موږ سمو ویډیو دی افینس ویډیو دی نیوز ویډیو دی سمره سائبر سکیورټی ریلیټډ ویډیو دی هر ویډیو کې موږ دا خپل لینک لاندې ورکو کمنټ کې نو هغه ضرور هغه ځینې جوین کولای شئ تاسو هغه نه شئ جوین کولای ماته ستاسو طریقو خو دل تاسو سیمپلی ګوګل کې سرچ کولای شئ سائبر پښتو چې تاسو ورکې نو تاسو په سمره هم پلیټ فارم دی زموږ هغه به تاسو راوړي کبیا هم چاته کنفیوز یو کوېشن نو کمنټ کې کولای شئ ان شاء الله زموږ کوشش وي تاسو ته دا کلیئر کو او تاسو رینومای وکړو ثانک یو الله حافظ